یہودی رائے سروری کونین تارس گئی قربان مالا بسبا سہر پوری پیسی راکے اور کھرائے دی لکھڑی نے بلال بدل پیسوں کی بوزنا اور بلال بدل پیسوں کی بوزن اور دبی زنگل کی تجرا چلو مالر ہبرا چلو نے بربا سر ترہری پوری پر پیسوں کی غلامی اتر سو پوری تھا مال جمع پیسی نہیں ہوئی سروری کھونے نے جسمان دنگل مخباروں گاروں کا کفار افراد کرے دے ادھر بارے معصوم دولت تھی نور کری ماں کو ترسلوئی تمام صحابہ کرام لارہی او دیر آگے دا اللہ محبوب تھے بوڑی مبارک ماتی کھلی قربان زبد سہر مانگل دا مدینی نو تھے ماں او قربان ماں اجازت را گئی کافر لالا پیسی غختلے نوتوات استاد پار بلال بلوطن تمزدورنی للالو دا اللہ محبوب پر محراب کی جریگی دا بلال پتھور شن مبارک سل گئی رالے اور تیرے کور تلالو نمشتلائے سرور کھوڑین تا درواد سکیگی دا اللہ محبوب را بہر سنوئی قربان دا بلوطن نرا غلیمہ دا شل بار کریو خط بار کریشی اخان نرا وسکری قربان دا تحق قبول کریو دلال نفردی غلامین اخلاص کری سرور کھونین چی دا سبا جن اذان تکھے نیزی شلو اللہ دا دلال دروادہ سچائی اللہ دلال راشا نلدی دروادہ کی حاغ محبوب والارے چی دا چاپ دروادہ کی جبریل علیہ السلام سوکی داری تولاروی نلدی دروادہ کی حاغ محبوب والارے چی رب لابال پلا مکان مل مکر دے اللہ رضا الجلال جل جلالو بلال خفگان لور نکلو ولا هم يحزنون اللہ جل جلالہ فرمائے نب پدوی بانے غم جلوی اللہ دے دا حاضرین جمع مدینی لبوجی ارمان چھے بخمی یاروے سائد وطن خورلی پسر بند انبار دارمان لرمان ارمان چھے بخمی یاروے سائد اے مسلمانان دا قرآن دینو پچا پورا دلے دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دنیا نے پردو کلا بلال بلال کسو کی گردی دلو تاریخ میں قتلے دے وی پرمبئی رفدانی او کزکیو برا بسکری اور آگے دا اللہ دا محبوب روزی سر پجڑ آشولو اے دا اللہ محبوبہ دکڑی خلقو ندڑیر پتدو قتل دیر دولت استا پمینن قربان کری دیر مسکین ماہ سمرا سر نشتا زبدل پسین مبارک یو لوٹو بوا چھوما داد ماہ دمین دا محبت لو یا علامت محبوب غفران نشت اور اقول دشا دسر وری کانین منی ملی بنے کلو چگی ویوان دم دینی خلقو سرور کونین رانا پرسے دے دامراتن خی گللو ما تو خائل کی حضور بکم دے ملاوی جی دوستی ادریو نبیسا جواب نور کونو صدیق اکبر لچا خبر نور چراشد بلال خبر غورا وی بلال سوئی وی بلال وی کدر سبارات چایار نخونو نزخ مدینی تھیار پسیراز لے ماں دمکی حگسری سگ چی خبلونی پدر سگ کی دما دیار من پرتا پدر سگ کی دما دیار دمیو دا محبت نغمی پرتی اگر محبوب بس دے لارلو مات دن خی دم سبال دا مدینی منورین مروردن صدیق اکبر پجراشو آگے مشپر بلال تے دروازہ ٹھکولا اے بلال تو خبر شام تا مدینہ منور پیرے بیٹے کے بلال و تسترگی تک سریری نیار پمینے دیر دیر جڑی
اے بلال درت سوال کو چې د مدینی منورین مدا د مدینی منورین مدا اے صدیق اکبر قربان ستاد جل جل قدم نلو گیشم زد مستین نظم زدیر مجبورما ما تد مدینی منوری مسمانان پتماشا دید تمام صدیق سو کی چگوان اے صدیق محمدین پری خود لا سارا دالسو کذال لوگو رب سبال اذان کو سبا چرانا لگن ما بمدین منور پریخی د محمد رسول اللہ کھلے بن پریخی اے صدیق آیا می پرید چدم او کمن پرید مخبو کی می بیڑی واچو لگد مخفی دا بیڑو دتی چی جانے پخبو کی بیڑی تیوگی صدیق اکبر خاموش پاتش بلال بلوطن تلارنا صحابہ کرام کی سہر جمعہ ترابو صدیق اکبر مختصادر ہی ونے دے پر سلبو سلبو جڑی صدیق ونے جارے وشابہ کمال تلار ویمال بلال آولی صحابہ کرام دا مدینی لال گسوک من دی وحی بلال پیدا نکھلو بلال پیدا نکا لال شامتا اے مسلمانان وورے دیر نوے اہم خبر رالا دا ایمان دا تازہ کی دو خبر رالا سرور کونین پتیش پگنیاشتے مسلسل جڑنی سرور کونین نشپک منیاشتی پاخیر نشپوتا دخن صادر لرکا سبحان اللہ رحمان بابا وی پخائیسی وی پخائیسی دماد یام دی خبر سو خبر شی پریبن کی دگدر سوک بلال پردک مشپا دستک منیاشتی پاخر اشپا دیار مخولی دو سرور کونے چشمان دو حکن ڈگ دی او بلال دا سنگمی نو پما دا مدینی خوری دم گرانگی چی ما تر کھامت پوری دا مدینی دا خورنا دا ظلف بالخ جوڑ کلو ما پیوان لیل ظلف مبارکی خی او تا دا مدینی خور کی دیوادی پی خودما او کرشتا پما مہینے نو شاب مدینی لراشا شاب مدینی لراشا معلوم دا سچ دا قیدو جہان اشقار پا ہر وطن کی نو دا اللہ محبوب تا پتہ لگی کہ دا سرور کونے ناسب پا ہر دے کی جاری نو سرور کونے تا پتہ لگی ما بندنا چیز تا پخپل پتہ لگی دلی دا ما دیار فمین دیر جڑی دی بسر منبر ناصر دا دی جڑا دا خاطر دا سرور کونین دا دربار نما فکر لدری کرت سلامی راگلے دائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخپل قاصد فضریہ باندی دو جرت دی جماعت خبر علی گرے یو کرت زبارہ کی تقریر تناسم نمشقو یو عاشق پا جماعت رانا لوتا ما تے چوکتن وقت سندوار پسمک پریوت پودئی ما تشود وینو سیلاب را روان لے ما تے مولانا سے بودری گل زددو کو سردار حضور پرنورا نور علا نورا شافی یوم النشورا رسول مکرم شفیع معظم نور مجسم وسیل بے کسا مہمان لامکا سید موسلا شفیع دا سنگ ملدا زدید مدینے کو سو کی آبادی پہ خود بلال کھڑی ان
بس کے یار دعوت راک زمدینی لدم زمدینی لدما دا قیدو جہان کلی لراغے صحابہ کرام اللہ خبر راگ مبارک مشاہ وی بلال را روان لے تور لنگ مبارک یا چولے رے توری شنڈی نبلی دی سر طور سرخ دی ابلخ دی دمدنی کسو کی رامنڈی وہی صدیق اکبر اعلانو کا علی صحابہ دا قیدو جہان چمن بلبل آگئے علی استقبال تروزی پخیر علی و توہے دا گرے پخپل ندیرا گلے دا بمیار رابل لوی دا بمحمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رابل لوی صدیق اکبر چکل راگا لا سنے ور پپور تک ماتر آگاڑی دا بلال ورگاڑی نوت عمر سیو لا سنے پور تک ماتر آگاڑی دا عمر تم گاڑی نوت سلور وارو یارانو تگاڑی نوت سلگونی ہلے دے ورگے دا سروری کونین پروز پرمخ گزارشا اے دا اللہ محبوبہ زمدی کلستا پدا بار کی ناسم او بہر نمل مان راغن تبوت دزایا پاسی زنن دشان نمل مراغلن ننخو ماتم لگ را پاسی گا لگا مالم دمینی غیگ راگ صدیق اکبر پا سلگو جڑل اے صحابہ کرامو لاشی دفاتوی می بیوی پا تسکی بحسنین لو بھی کئی دا محمد رسول اللہ وسیلی آگا بچی و لراولی او پلا رہے پوئی کچی موتا پا جماعت کے نن اذانو کا صحابہ کرام لارل دفاتوی می بیوی نے تسین حسنین لاروان کھلو یو دو کالو دے بلداتو کلو دے راگے بلال جریدلو دی دروازہ کی خاموش دریدل مخی چراوارو دا اللہ دا محبوب وسی مبارک ولید پدو دو راگے دا دوارو بچو مبارک شندی کل کلی وی ہوا بچو رڑتم یاران ملو شلو خدت استان استاستان بابا جان نرسو اللہ دا سی گولونا پیدا کری دی چی دما درگے پی یخیگی حسن سے مخراوارو حسین غلے والا آبے ذکر حسن مشروع حسین کشرو حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمین اے بلالا دما بابا جان چی جوندو تا بادان کولو او چی دما بابا جان لارا تادان پری خیرے رادم تلک شاندان کو ابائی مبارک بمی دیر خوشالشی فاطمہ بی بڑیر خوشالشی بسود حضور منی نفر اری کڑے دے دا اذان نشمکولے حسن سے پجاشا وی رادر کیا دیکھو اذان نکئی کچھ ورل دا کیا مشینو دب میں بابا جانتا دا دستر باندی کی لکھو چھے بابا جانا سادہ نسو خبریں ندہ من لے وی نا بچو بار دلو گے کم کچھ شمان دلو گے کم داد تنہا بس ماں جہان دلو گے کم وارم آسمانانی دا سر راوا غسل اذان خانی لرائے صحابہ کرام موجودی بلال سلگو جرل بیادان خانی تخی اللہ اکبر دا بلال دا تور شون چگے باندې اسمان لرزی دے عرش لرزی دے زمکے اسمانو میں لرزی دے نند سرور کونین پچمن کی بیا بلبل چگیگی محمد رسول اللہ پجماعت بیا بلال اذان کے تاریخ میں قتل دے وی شکل اللہ اکبر کا دمدینی آبادی تھولو خدیدہ تھولو جمعہ ترا منڈ کسی بلال لاغ لے رے کلچ سرور کونین نارے کی آدھا قید و جہان مؤذن ناری کی اشہد اللہ الہ الا اللہ وید مدینی منوری ورو مسلمانان را منڈکی یو معصومون لپا جڑا راگے
البشی اول جاری چوہلی وی موری د حضور جدائی می جڑئی د محمد رسول اللہ جدائی می جڑئی ز جماعت العالم نور کلبس بلال دا شروع کو نو سرور کونین بد کور نروت الموری سرور کونین چرتت لے دے چنل د جماعت الوادی لرانگے مورت وی بشیو گلیشا سرور کونین قدان او سادر گوڑولی تر قیامت بیا دیدار در نکی او بشیو گلیشا بسی جگلیشا او پدی کی تاریخ دالی کلی دی چی دا مدینے تو سر دیری پردہ داری دی چی کھلپ بلال نارکا اشہد ان محمد رسول اللہ دا مدینے تو سر وی دیری پردہ داری دی دا مدینے تو سر کارو نحبل کورنو کی بری خودل چرتے بل ستھر نو بات کرے چرتے دا دروازی نب ہر تنوی روتی کچھ نند بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فنامی دتلی جانان نامی ووردی نٹول دکور نرغز غلیدی اور آغد محمد رسول اللہ جمع سر جریگی پدر سیم کیو زنانیو شہر ویلے وی خاوندا یو زنان شہر دمینی وی خاوندا ٹولا متدار کی خاوندا ٹولا متدار کے خاوندا ٹولا متدار کی زمونگا دکلی ملمان راغلی دینائی داخو زما دکلی سڑے خلل پما بانی دکلی سڑے مل مسلو خاوندا ٹول انتظار کی زمونگا دکلی ملمان راغلی دینائی بلا چکل اشہد ان محمد رسول اللہ دازار خانی نخکت را پریوت صدیق پغیگا کے پور تک و بلال پڑیر منتن باندی لدغ اذان اے بلال ولی را پریوتی اذان بدی رسولو وی ما بچ نور کلا او دا قیدو جہان نام پا اذان کی واغستا دفتور پشندو بمسکار آگا محمد رسول اللہ بد پھیدار پزے کی ناسو ما بدا اللہ محبوب بابال کی گھتن ما بحضور چھرکم تم خوشحال نلیدو ما بچا دال کھونو دا اللہ محبوب بڑی خوشحال نرم دیر ناری وحلی وعدا قیدو جہان دکور نسو کھونو وطل محمد رسول اللہ دو جری مبارک ہنی دروادمی بندولی دو مسلم تشولی دنو پدان پوی شوین نزکخ کتگزار شما یو شاعر وی مینک گناہ دا ہجران صدام خوخدا مینک گناہ دا ہجران صدام خوخدا خوخم یادا کس دے سید مین صدای خوخدا دات خیستا خیستا گلنا دنیا نتیل گی اللہ دی زمون استاسم دا ایمان مرگے نصیب کی اور ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم تعالیٰ ہودا کراماتو بغیر لوس بھی کرا او یوزر کسانو نبچی رستو کم سڑے ناسو اغبر ما بدا سی خبر اوری دلی لکچی غوثی پاک دا ما پخواکنا او داتنو چیزا دا محمد رسول اللہ سرور کونین بچی کلپ مدینہ منور کی درسل کھولو مدینہ منور کی بیچی درس یا خبروں کم ساتھ اجازت دیجی دوران درس ہو کہی پدے دوران کی او دا معصومانانی پلار تیری او دا دوار دا یہود لردی یو دا یو یہودی لردا بلا دا دوار دا آدم یا دا تو کلن پا عمر کی
د سرور کونین د دربار خواته تېرېدلي یوه دې خپلې ملګري ته وایي که بابا جان ته مې حل ما ته بابا جان وایي چې لوري تمامه مدینه منوره کې ګرځو خو لیکن پام کوه چې دا قید جهان د جومات نه دننه لاړه نه شي اے ملګري زه دې جومات ته ننوځمه که پلار ته مې حل لرې زه ګورم څه وجه چې ما پلار دننه نه پرېږدي وړه معصومه چې راغله تصور کونین محراب کې جلوه افروز دی د لولاب تاج په سر دی عاشی بی بی ولسترګې مبارکې نری نری تورې کړي دي زلفې مبارکې ولا عاشی بی بی ګمس کړي نیمې یو طرف ته دلی دلی پرتي نیمې بل طرف ته دلی دلی پرتي د یاسین شارې په اوږو باندې پروت دی د مزمل قبه چول دا جبریل علیہ السلام خدمت کې ولاړ دی او بلال د یار مخې ته لغړېږي وړي معصوم چې په سرور کونین نظر لګېدلو رحمان بابا وایي په ښایستې سبحان الله په ښایسته زما د یار دي خبر څوک که خبر شي پرې به نه دي دغه در څوکه او همیشه دي زما سره ستا قدم وي یا رسول الله چې تر څو پورې مې دم وي او د اردو یو سالک وایي تیرا میں راستہ کہ تو لوح قلم تک پہنچا تیرا میں راستہ کہ تو لوح قلم تک پہنچا میرا معراج ہے کہ میں تیری قدم تک پہنچا آقا مولا دربار ته معصوم راننوتله تصور کونین نظر ولګېده درسو چې پر مخې را پرېوته د پیزار په دې کې آقا مولا چې د محراب نه وکتل نو معصوم یې ولیده سرور کونین پیزار دې ته راغی وړه معصوم یې را پورته کړ ای بچی پلار دې څوک دی مور دې څوک دی قربان بابا جان منتي او مور منتي اے بچی د چالوري وای د مدینه جانان ستاسو د در خوري ما آقا مولا خپل سیدی پوری ونیولا یو شاعر وای جن کا بری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں آقا مولا پری کی پوری ونیولا وڑا معصوم ہو تو جڑے گا اے بچئی مخفا کی گا زلال شمو پلار بدر پسی گردی او کلچی دی زمان دی دنت شوقی گی نرازا وڑا معصوم لارلا پدروازہ چور ملوتا سل گئی وحلی موت ویلری تو خوشا دمر وحلی گریوالی پوخ کو باندی لندے سرد دا خور نہ ڈگ دے بچو تو خسل گئی ولی دا سر چاو وحلی وی مور چاو وحلی نہیں مائے ننگ میں دا سرور کونین سترگی مبارکی دلی دی ننگ میں دا محمد الرسول اللہ او چہرے انوری دلے دے نن میں دا حضور علیہ السلام سترگی دلی دی بس مو لرگی راواز است دلارے والے ور پسی بن کرلو او چی یو یو گزار وڑی معصومی لور کئی وی دا مدینی جانانا او لخو میں پختنی لراشا او لگزمون ترکو سیرا شدا وڑمی نو گورا
چپتا سبان سمرن کئی او پدے ٹھیم کی وڑا معصوم پوینو بان خڑو کرلا لارے لالا وطل اے دما بی بی دما دالو ولی وہی خاوندہ دینند حضور علیہ السلام دیدار کر دے بس اغم لر گیا راواز اپنے چیئے وڑا معصوم چی مور لمنڈ کئی مور پا برغد سپیڑ وہی او چی پلال اور منڈ کئی پلار گزار ور کئی او دخولی نس کے پریوت لائے پور اخلا مبارکی وی نرالی او بی ہوشی پی باندھ رالا کل مور پغیگ کی راوا غستا پالن کی اچھئی خاون وطوئی اے دما بی بی زما دی لرتکی نظم دا بازار نولا زہر روڑما زیبی گالتی دلہر کھوما حسن صدا سہر دا سروری کونن دیدار لبیا لارشی لار بازار تلار زہر نل روڑی او موندلر سر تناستلا پدھر کی ناگہان پیار لارے سندھ کی پونگا باندی نیولے اے بی بی لوی مار نروڑے زما دالو بیگال کوٹا کی گیرا کا زب وطد دے پیٹھئی نسر لرکم دا مار بور پسے پریدم نابت رگ پھوری جڑو مچی ترسوئی دا حضور دمینی نینکار نیوی کھڑے ورہا سن بی خاص پرتلا پدے دوان کی چی پہوش آلا مورت ویلوری لگا دا سوزو دا درد خبر رالا مورت ویلوری پلار دل دس روز اور حمیل روڑ لے دے مچھی ادا دس روز اور حمیل دل پلار دا حضور فمین روڑے دے اے موری زبد نور کلپ سنگ لسنلول ما نور کلب دیگ کی چول ما اولن ما کھوٹا کی آواد گیرے خورکت داوان چداد حضور نے انکار کی اے دما بی دما بی دیار تسرو شندو قسموی دما بی دا سرور کونین تخمار سترگو قسموی چدا خوی عظیم چدا سے زرزان نبت قربان کما خمور چتا مالد حضور پمین دس روز رو امیل روڑنے دا امیل بد پدی سر باندی سوما دا دبرا سر کوئی چی دس حوضا سر چا بلال ازان کنو مابد حضور دی دن تپریدئی وید مالوری تا سر وادرا مال اللہ خاون دی را پاسولو خزو خاون بحر پدرواد کی نازی وڑ معصوم صندوق لراوی دس روز اور ہار راخلی پچی دل نمار پرود دے وڑی معصومی چی ولر کو عوامیوں کو صلی علی نبینا صلی علی صلی علی صلی علی کریمنا صندوق میں سر نکلو اولا سنے ورقت کلمون مخوارولو خاوت ولی وی کلمون نپیدا دا کتے وطن شما اس بمار ہم نکی بمار بلوارتی کی پدے دوران کی بوروازوری چی وڑ معصوم وی الحمدللہ چنور مخرابارو دما سنی پلاس کے دس روز اور ہارنی ولے دے آگا دس روز اور ہار پگار کے واچو بہر آل دروازے سے کئی نور مات ورنکا
لگوان تا ٹیم پاتی دے او زم چیز دہر شاہ مختو گورم چخدے پی کائنات رنا کھڑے چی بہر روت لہپلار تو یہ بابا جانا خدے دی دل ڈیر خیر در کی ناصر دی دا حضور پخاطر ڈیر لینو کا لار مخلونے دے ورطن گوری چی ماس مرا توشو ندک لار جولی دا اخکو ندکھدا اے بچیز ملامت ایما اے بچیز ملامت ایما بچائی مال مبارکی راکا وی بابا جان ہاں چولے دو مبارکی تالا برکن وی او بچائی مبارکی بمال ذکر راکے چیز بلند حضور دا غلامی ہار پغارکی چھونا داسم لدا رضی اللہ تعالی عنہ خبر کی گئی منر میں خوش طبیعتی خبروں کا بڑی تقریر کتاب سے خفا نشی زمان غالبا سن پاس یو کالو شفا دی منبر بانی مارا خوش طبیعتی خبر نشی رضی اللہ تعالی عنہ یو رد کور تراغو فاطمہ بی پکور کی ناستا سبحان اللہ حسنین کریمین بقوا کی ناس دی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ تنت پوس کئی ودہ حسنین ابئی نندما دا بچ مبارک ولداسی غم جندی قربائے نندرے مورزدہ چدما دا بچ مبارک نہر دی اوزوت نذکن خبرو ما چ محبوب مدن بمی غم جنشی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ یودم بی بین تپوس کئی وادی بی ددے غم سنگ حل روزی فاطمہ بی بی عرض کئیو زماد بابا جان یارا زماد سر تھاجا قربائے قدری گد کوٹی تدما کما پکس پیدا کروں اگر بابادار تو یوسی خرد دے کی زما بچون پس روڑا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ پتھم دے فاطمہ بی صندوق لراغ لاؤ گر چاپیرے صندوق لرزولو یو صادر پکی دا فاطمی بی پروت تے داہر پڑھنا چکل بدا فاطمی بی دا بابا دی دم تگڑوشو نو هغه پړونه ده پسر که هغه پړونه روړو خاون ته وی قربان لا بازار ته اوس دا پړونه خرڅ کا تما بچول پسر روړو شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ غم جن سلو سادر لاس کی واغست روان میں مکلیو سره راوی وتوی سودا دولت کو مخډیر د پردید ز مجبور شوه ما سره یو صادر مبارک دے صدا فرمن تاریخ پردی سړی نه دی لیدله ها صادر دا قیدو جهال دلر مبارک دے دا زمان والا او مال ددیب میں بدل کی پیسیرا کا دبی سرور کون رسول سوڑنا پشپن روپئی تین صادر واغستو شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ دا غیرت دا وجلے دسترگن اخداری اوہلی شپک دینارے پلاس کی راغستی دیو ملنگ راگے مال دا خدے پنم سراکا وی رسول اللہ خیستا نندی رات دا خدے پنم دا شپک روپئی دی دارا نوالا او کپدی دی کار نکی گی نظم در سرزنا ملنگ شپک روپئی واغست روان شلو دشتو کور ترا روان دے کلچ کور ترا نیوی کی دو یو سوداگر اخنی ونی دو اے شیر خدا اخ خن آلی وی بچی من حردی
وی خیر قرض برا لرا کی قرض در کوما قرض والا ورکل پشپیت روپی بانے یو دو قدم واغست بلتن پشپکشل روپی پنقدو واغستلا شپیت روپی قرض داری لروڑ شپیتی زان تکلی نشپیت روپو سودائی را واغستلا کاش کما تسرے ملو شلو نو دفاتینی بی بی صادر وطی واپس وانما سودائی را واغستی فاتینی بی بی کرران وط حسنین تین چاپی رشولی فاطمہ بی بی وطوئی گورد ماد بابا جان نکور صدر سمر گران خرسے رے اور سمر دیر سودا دی روڑنا پنڈو کھیکی خود پہ جڑا جڑا دا محبوب دربار تراغ شیر خدا سر تن تم رخفن بھی راغے ولی غم جن راغے دا اللہ محبوبا انی دی دلر مبارک پڑھنے خرس کنو نصرور کونین محمد رسول اللہ پشن مبارک خاموش رانا تاریخ کا تک مخیرہ وارو یعنی خدا صدقہ ملو شوا وی قربان شلو روپی بانے دے خرص کا غلط فقیر واغستی جانی اوخ واغستا اے شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ دوخ سی دربانی چاک رسول دام مقرب فرشتوا ادا چادن واغست دام فرشتوا او دا اخر چی پدی اوخ بدمالور دا پل سرات پل تیریگی ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم